ته به ووایم وایي یو غزل ده وایي نه له درباره امان غواړو نه پروا ساتو، نه له درباره امان غواړو نه پروا ساتو، موږ هغه نه یو چې ځانونه په بل چا ساتو، او وجود یې خیر دی وتلی به وي زموږ له واکه، وجود یې خیر دی وتلی به وي زموږ له واکه، خو په اوو پردو کې زړه د یار جلا ساتو، او چې د رګو وینه مو وناڅي لمبه لمبه سي، چې د رګو وینه مو وناڅي لمبه لمبه سي، په دغه نیت ځان له ساقي سره پخلا ساتو. یو نظم دی جهاني صاحب ته دې خدای صحت ورکړي چې فعلا صحتمند دی، کله چې دوی څه تکلیف درلودی په صحي لحاظ 2 کاله دمخه ما دغه نظم ورته لیکلی و، بیا په ګمان کوم په بلجیم کې کومه غونډه د دوی په ویاړ باندې جوړه سوې وه، زموږ د یو ملګري د طرفه څخه دغه نظم ویل سوی و، خو د تخنیکي ستونزو پر اساس هغه پښتو پروګرام لکه چې نو نیمګړی پاته سوی و. د دوی د راتګ په افتخار باندې دغه نظم دوی ته وایم، البته څه د ادبي صنایعو په حساب باندې مې بغاوت پکښې کړی دی، دا جو چې دغه هڅه بدخونده نه وي. د قیام هدیه دا لومړي څه بیتونه د پیر محمد کاکړ د هغه دغه څخه چې پر کوڅه تېر سه د یار شماله، قصه بیان که زما له حاله، که درته وایي اوس حال یې څه دی وایه بلبل دی بې پر و باله، د هغه څخه په الهام را اورېږه د یار خیاله، اوبوه مې له جماله، ورک دې مه دا دروند سوری، کنې یم بې پر و باله، د راتګ دې خبر نه یم، د راتګ دې خبر نسته، بې خبر دې یم له حاله، سترګې سرې زړګی غمجن دی، دا احوال یوسه شماله، ورځ په خوب کې نه تېرېږي، شپه په ویښه جوړ مرګی دی، د خندا تابوت یې یوړی، اوس په غوره کې زګیروی دی، زما شاعره در وارثم رند په تیار دې سپلنی دی، چې زما ویر دې زخمي خیال ته څه درمل سي، په ژړا مې ځواني مرګ دا ستا اجل سي، هغه ورځ به مې پردیس کفن ته ژاړې، جنازه چې مې درکښته پر کابل سي، خپره سوې چې نغمه ده ستا د خیال یو انګیزه ده، تر پښتون ذهن چاپېره د رازونو افسانه ده، د غیور ولس تر کوره د یاغي چغې لمبه ده، د سرو سترګو تر ولاته د نور وړانګه د ډیوه ده، د رابعه تر سهیلیو د خوږې مینې ټپه ده، تر وطن د بریتورو مسته نوې انګازه ده، د یو ګډ غازي تر خیاله د تیرې تورې شغله ده، د کاږه تګ تر پایلوچه د خوبونو ملیکه ده، د ترنک تر شویو کاڼو د مستیو یو څپه ده، تر زیږو زیږو لاسونو د قیام یوه هدیه ده، د سپېره وطن په ځل کې خپره سوې دیناره ده، ژوند پر مینه د نګار ورڅخه غواړې، هر غلیم یې همیش خوار ورڅخه غواړې، خوښ د سوال جواب د قبر په پښتو کې بل لحد پر کندهار ورڅخه غواړې، د رنګونو په تابلو کې ستا هنر طریقې راوړې، ستا د خیال په اللهو کې تعبیرونو څپې راوړې، د لمر سترګه لوله پس وه چې د شعر عینې راوړې، د غزل تر تش محرابه په څه ذوق دې سجدې راوړې، د خیالي لیلا تر غاړې تا امیل کې دانې راوړې، د حمید له شنې پیالې دې په سخا مستي پیرزو کړه، پلویان د احتساب دې ناخبر له جهانو کړه، د رندۍ په کنډولي کې چړپۍ ستا د شرابو دی، کله ډنګ د سوراحي دی، کله شرنګ دې د جامو دی، خیال دې خپور پر میکده دی، هواګیر د میخانو دی، ته په ورد کې د رندانو د مستیو یو جهان یې، ته په ورد کې د رندانو د مستیو یو جهان یې، په نشه د لیونتوب کې نه د بل او نه د ځان یې، زړه دې ځي د ساقي کور ته، آینه دې بولي ګور ته، تا د منې رنګ اخیستی، نیم بوډا یې او نیم ځوان یې، ته لا مست په خپل جنون یې، ته لا سر ته کاڼې غواړې، ته لا مسک کوچي دښتو ته، ته لا وچ وطن ته ژاړې، ته خبر یې له پرهاره چې وطن پر تن اخیستی، ته خبر له خونکار پوشه چې دې مینې دی اغوستی، ته پوهېږې چې لا اوس هم پر وطن اورونه ګرځي، د ژوندیو په کاله کې
د مرګي آهونه ګرځي خو زه نه غواړم شاعره چې د ژوبل کم خیالونه چې د لیک په وینو سور سي چې د لیک په وینو سور سي چې زخمي دي څه شعرونه زه د هغه مستي غواړم چې خیام یې شرمولی زه د هغه رندي غواړم چې یې قبر نڅولی زما د هغه جنون خوښ دی چې ولچک یې شرنګولی زه د هغه منګل غواړم چې د هسک زړه یې څیرلی زه مین دې پر غرور یم زما رګ رګ یې تخنولی نور دې هم سرکشه غواړم اورني دي څه نظمونه د قلم څوکه به څرکي او رنګین دي څه لفظونه. تشکر.